Alama. داسې کار دی کنه چې چا سره نی وروړي چې حیرت ته نګی نه ني او بیا مدا خبره ده چې په کوبو او په کجورو باندې خیال کوا او به چې ختمی کې دی بمبې نه راړه کوا او کجورو ډیر زیات ګران دي په هغه غوړه خیال کوا ها ټیک ته ځنه نه ستا خو دې خو لمه تا کوس خو چې څه وایې اوس مو نه حچ کړې دي حاجی صاحب او جی صاحب مالې به کې سره وړي دې کنه آوا مړا کار خبر ابر کو سپرې مې دل نه راولې دا سپرې واجی صاحب مبارک شو مبارک شو اجی صاحب زهرات پاکستان نه نه یار خیرات پاکستان نشته بس ساده کار دی اجی صاحب ما دا غټو جو بینو لګی دا نه کوم تا دی خیرات پاکستان نشته یار ته ما په خپل خپل مول نه کې اوس مې خجم وکړو څه اجی صاحب سم نه دی ویلې مې په بابا کی کنه د دنیا راوړل ولا نه کا دا څه کې ده دا سره بمبي وندو خو نه یي دا رقم څنګه راغلی دا کچوري هورا کې دا خو وړولې اوس اجی صاحب مونږ لري 5 میسه دوا کړی اګه او د دنیا شي دوا غانې مې درته کولې دي اجی صاحب دا بیمار شي نه یا څه دې مطلب درته نو دا الله تعالی به شکر او هغه ډېر خولې زیاده خدای دې ورته تاسو هم بوت دی کی امين راجی صاحب مونږ نن ورځم سکار روټه تیار روټه هم پړلې وکړه راجی صاحب بس کارو نډې دا ماډم هازه و السلام علیکم راجی صاحب السلام عليكم اجي سي ابل زلم موال خوللو اوس چې بیا قجوري جیب تا چومس په بیا وال خرم د دین خدا د چ واپس یې کین لا جی صاحب زنا نوراله اجیت لے چلا کجور کاٹا ہو نہیں آ رہا یاد ہی سو یہ او نو اجیت لے